Assalamualaikum students. Panani video ki among the class 10th maths exercise 4.5 question 2 solve ko. په question 2 کې موږ له دوه سیټونه راکړه شوي دي او یو ریلیشن راکړه شوی دی او question دا دی چې دا ریلیشن ټیبلر فارم کې ولیکئ. ټیک ده که نه؟ نو ګوره دې کې یو کنډیشن دی، دې ته به خیال کوئ. د دې سلیوشن سټارټ کوو. سلیوشن دا دی چې ګیون سیټس دي موږ سره دوه، ګیون یو ا دی او په هغې کې څه دي 1 2 3 اور 4 اور بل بی دی موږ سره 1 3 and 5 او یو آر راکړی دی ریلیشن A to B، خو آر داسې راکړی دی چې هغه کې ټول هغه ارډر پیرز دي چې هغه کې دویم ایلیمنټ یعنې وای د دې فسټ هغه نه وړوکی. نو دې دپاره به موږ ټول اول کارټیزن پراډکټ معلومو د A او د B. ټیک ده که نه؟ نو A کراس B به موږ معلوم کړو. ګوره A کراس B کې به موږ څه چل کوو؟ اولنی کار خو زموږ دا دی چې ارډر پیر جوړ کړو 1 1 1 3 1 5. دا به ولیکو 1 1 1 3 1 5. ٹھیک شو؟ بیا 2 1 بیا دا 2 3 او بیا 2 5 2 3 2 5. ٹھیک ده؟ دا 2 دی. ها similarly 3 1 3 1 3 3 اور 3 5. اب 4 شو 4 1 4 3 4 5. نو دا موږ کارټیزن پراډکټ جوړ کړو. اوس موږ ته کوېسچن دا دی چې دا آر چې کوم ګیون دی که نه، دا ټیبولر فارم کې ولیکئ. ریکوایرډ څه دي؟ ریکوایرډ دي چې دا کوم ګیون آر دی ایکس وای دی پکې ټول ارډر پیر، ټول کوم ارډر پیر چې هغه کې دا دویم ایلیمنټ وای د دې پیل ایلیمنټ نه وړوکی. ټیک ده که ان ټیبولر فارم. ټیبولر فارم مطلب دا چې موږ څنګه لیکلي دې فارم ته. ټیک ده که نه؟ نو اوس به زه دا آر ولیکم. اوس دې ریلیشن کې ګوره کوم کوم ارډر پیر دی، دې کې یو کنډیشن ګیون دی. هغه ارډر پیر چې د دویمنی ایلیمنټ یې د پیلني نه وړوکی، یعنې یو دا شو. دې کې دا دویمنی ایلیمنټ د پیلني نه وړوکی دی. زه دا نه اخلم ځکه چې دې کې دا دویمنی ایلیمنټ د پیلني نه وړوکی نه دی. دې کې دا دویمنی ایلیمنټ نه دی وړوکی، دې کې هم نه دی وړوکی. نو په دې کې دی، دې کې بیا نه دی، دې کې دا دویمنی غټ دی، موږ پیلنی غټ پکار دی. سیملرلی دا یو دی، بیا دا 3 3 دي دواړه. نو دا خو دا دویم ایلیمنټ د دې فسټ ایلیمنټ نه وړوکی نه دی. بیا دا دی، نه دا هم نه دی ځکه دا دویم ایلیمنټ غټ دی، موږ دویم ایلیمنټ وړوکی پکار دی. یو دا شو یو دا شو. نو دا څلور سیزونه په دې کې راغلی 2 1 3 1 4 1 او 4 3. دا موږ سره دا ریلیشن دی. څنګه چې دا ریلیشن موږ له راکړی دی که نه، دا هغه موږ ټیبولر فارم کې ولیکو، دا ته راغلو. ټیک شو؟